بسم الله الرحمن الرحيم شورو کو پنوں دا اللہ جی بخون کے مہربان دے. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا او نذرا انما توعدون لواقع. قسم دے پہاغ ہواگانو باندے چی پے در پے لے گلے کی گی بیا پا طوفانی رفتار سرا تیز روانی وی او وریزی اچتوی او خوروی بیا ہغا جدا کوی بیا پا زرون کی دا اللہ یاد اچوی دا عذر پتور یا دا یروانی پتور دا کم سچی ستاسو سرا وعدہ کی گی ہغا ضرور واقع کے دن کے دے. فَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ نُسِفَتْ وَإِذَا الرُّسُلُ أُقِّتَتْ لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ لِيَوْمِ الْفَصْلِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ بیاچی کلا ستوری بینو رشی او اسمان اشل ولیشی او غرنا والو زولیشی او در رسولانو د حاضر وقت را اورسیگی په دغه ورځ با هغه سیز واقع کیگی د کمی ورځی د پارا دا کار رستو کړی شوی دی د فیصله د ورځی د پارا او تا ته سو معلومه ده چې هغه د فیصله ورځ صدا تباهی ده په دغه ورځ د دروغ ګړونکو د پارا. الم نهلک الاولین ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين. آیا مونگا مخکنی هلاک نکړل هم پاغوی پسیبا بیا دا رستنی ورولو د مجرمانو سرا مونگ هم دغسی کوو تباهی دا پا دغ ورز دا دروغ گرون کو دا پارا. أَلَمْ نَخْلُقْكُمْ مِنْ مَاءٍ مَهِينٍ فَجَعَلْنَاهُ فِي قَرَارٍ مَكِينٍ إِلَى قَدَرٍ مَعْلُومٍ فَقَدَرْنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. آیا مونگا تاسو د بے قدر اوبو نه پیدا نکړی او د یوې مقررې مودې پورې مو هغه په یو محفوظ ځای کې اوساتو نو ګورئ مونږ په دې باندې قادر وو پس مونگا ډېر ښه قدرت لرونکي یو تباهی دا پا دا غورز دا دروغ گلون کو دا پارا. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ كِفَاتًا أَحْيَاءً وَأَمْوَاتًا وَجَعَلْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ شَامِخَاتٍ وَأَسْقَيْنَاكُمْ مَاءً فُرَاتًا وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. آیا مونگ زمکا جمع ساتن کی جوڑا نکڑا دا جندو دا پارا ہم او دا مڑو دا پارا ہم او پا دی کی مو دنگ لوڑ غرون ودرول او پتاسو مو خوگی عبوس کولے تباہی دا پا دا غورز دا دروغ گرون کو دا پارا. انطلقوا الى ما کنتم به تکذبون انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب انها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين. زی ورشی اس هاغ سستا چی تاسو با دروغ گنلو ورشی هاغ سوری تا چی دریو سانگو والا دے
نه یخون کې دی او نه د ور د لمبونه بچکون کې دی. هغه ور با د محلون غوندی غټ غټ سپرغی ولی چې بره به داسې ښکاري لکه چې هغه زیړ اوخان دی. تباهی ده په دغه ورځ دروغ ګڼونکو دپاره. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين. دا هغه ورځ ده چې په هغې کې به نه هغوی سو خبري کوي او نه به هغوی له موقعه ورکړی کېږي چې سو عذر پیش کړي. تباهی ده په دغه ورځ د دروغ ګړونکو د پاره. هذا يوم الفصل جمعناكم والاولين فان كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين. دا د فیصله ورځ ده. مونږ تاسو او ستاسو مخ کې تیر شوی خلق را جمع کړی یې. اس کے تاسو سو کولے شئے نو زما پا مقابلہ کی اکڑے. تباہی دا پا دغ ورز دا دروغ گڑون کو دا پارا. ان المتقین فی ظلال وعیون وفواکہ مما یشتہون کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون انا كذلك نجزی المحسنین ویل یومئذ للمکذبین. بے شکا متقیان خلق نن پا سورو او پچنو کی دی او چی کمی میوے غواڑی داغوی دا پارا حاضری دی. خد مزے سرے خورے او سکے د خپلو هغو عملونو په بدله کې چې تاسو یې کوئ. مونږه نیکانو خلکو لا هم دغسې بدله ورکوو. تباهی ده په دغه ورځ د دروغ ګړونکو دپاره. کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون ویل یومئذ للمکذبین. اخره او مزه وکړئ سلگی ورزی پا حقیقت کی تاسو مجرمان یای. تباہی دا پا دغا ورز دا دروغ گلون کو دا پارا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ. کلچی دوی تا اویلشی دا اللہ پا وڑان دی ٹٹ شای نو نٹٹی گی. تباہی دا پا دغا ورز د دروغ گلون کو دپارا. فبأي حديث بعده يؤمنون. اس د دی قرآن نپس کم داسی کلام کی دیشی چی پاغے باندی دوی ایمان راوڑی.